السلام علیکم. د ما خوږو وروڼو چې اوس یې طبیعتونه ښه دي، ما نام زکیه مې ناسته زیلاله کې مروت اوسېدونکی یم. زه میر اسلم کوروالی یم، لنډۍ واجې کوم شبه خیله. داسې کیسه ده چې ما مخکې اپریشنان کړي دي، غونډ کلیوالو ته پته ده. بیا هغې نه باوجود اوس په حاضرې موقع ما ناست چې ډېر زیات ما ته تکلیف وه. بیا لکه مطلب ډاکټرانو چې هغه وکړه چې نمیږي هغه مې وکړه، مخکې مې نس ول کړي وه، رسولي ول مې کړی وه، اپنډسایډ ول مې کړی وه. بیا مې چې ډاکټرانو کله هغه وکړه دغه هغه یې وکړه الټراساونډ دا مې وکړه، بیا پته ورته ولګېدله چې دا خو مې نس چې بچیدنۍ خرابه ده، دې وجې دا رسولي جوړوي وینې والی. هغې نه باوجود لکه ما ته دا دې له وجې بار بار تکلیف کېږي. بیا ویله چې دا به درې کوې. بیا خدای هسته موږ لکې ته لاړو، موږ تلي ولولو په صحت کارت باندې، خو هلته ډاکټر بیا تله اشواقې مده ویله چې موږ سره د هېچ هغه نسته ده چې نمیږي، ویله چې موږ سره ښځینه ډاکټران نسته، دې وجې ته بیا په پیسو کې په 21,000 باندې ما تر وکړه. خو لکه بیا خدای سته هغه بیا خراب څه. بیا چې 2 ورځې ووتلې 21,000 باندې یې وکړه، 2 ورځې ووتلې زه روغه وملله. چې کلي ته راغله نس مې ډډېده کلکېده. بیا مو ډاکټر سره رابطه وکړه، بیا ډاکټر ویله 2 ټانکې وسپړو. چې موږ وسپړی میتازه شابه مې په نس بیا راتلله. شوګر بلډ پریشر مې دی، بچي مو نسته دي. سړی مې چې دا کوي مزوره دیاړي کوي، چکۍ مشین باندې داڼه دی، 400-500 ورکوي هغه باندې. لکه اوس داسې ده چې بېګمل ما ته چې خشکي ګوله یا داراري ګذر بسر مو ډېر په مشکله سره کېږي. بیا زه لاړم لکۍ ته دلته ورغلو چې ډاکټر صاحب کتلو که نه، بیا ویله بس داخل یو ور خو یې دا اپریشن وکړه. بیا ویله داخل یو، لکه بیا هلته میاشت پراته ولولو. بیا چې بیا بېګمل ته د هغه اپریشن رانه وای که نه وای که لکه که نه جیراو بیا پټۍ بیا راکړله. بیا یې هغه ته ریفر کړله، بنو ته ویله ته لاړه سه، بنو ته ریفر کړله. بیا هلته یې سره مته چې ولړزله، بیا یې ویله دا به ایم آر آی که. ایم آر آی پیسې نه وې کلیوالو چا درته جمع کړه، الله دې رای وسمه کړي. بیا په هغه باندې خدای سته درواغ بلته نه وایي چې بل دمسې کلي چان درته ټوله کړله. بیا د خدای سته ایم آر آی مو په کړو، نوره ټېسټونه یې په وکړله. بیا ما ته ویله دا به تا ته پیپ تر لګو، بیا به د هغه سره بیا یې هغه پیپ ورته ولګاوه چې هغه موږ پښتانه ګوډی ورته وایي، هغه پیپ یې ولګاوه. بیا هغه نه باوجود پیپه بعده بیا لکه داسې وسلله چې 22 دین ور چې مې تازه مې بستې. بیا په هغه باندې ټیکسلی بیا یې وګانډه. بیا چې کلي ته راغلو بیا مې ته وسپړېده، ځکه چې شوګر بلډ پریشر وه، زخم مې ډېر ستر وه. بیا مو هغه ته وکړله. کلي چې ولو بیا کلیوالو یوه بل مدد سره وکړه چې مو قرضه واخیسته، په لاړولو پېښور ته. پېښور چې مو ضیا میډیکل کمپلیکس چې وکړه، چې کلي ته راغلو 5 ورځې نه وتلې، بیا وسپړېده. د هغه اپریشن ستر ډېر وکړه نو وسپړېده به بیا چې بیا شوګر بلډ پریشر علامات وه. بیا مو اوس بیا کلي کور چې وو، بیا ته لکۍ ته لاړولو اشواګه مطلب میر چوک پته کوایسي. بیا یې لکۍ چلرم باریر وګانډه، خو کلي ته راغلو اوس بیا وسپړېده. اوس هغه نه باوجود قرضې لاندې ډېر یو، دغسې ده چې تکلیف ډېر درته. زهره پیپ که ستن مې لګولې ده، شاته ډېر زیاته پیپ کوي. اوس ډېر په تکلیف باندې یو چې څوک معلوم دا چورش سره کوایسي که نه. ډېره شکر ګزاره به مو یم، ډېره مهرباني به مو ادا کوو. هغه مو دا 0336 6249 دا مې اکاؤنټ نمبر ده. یقین مې ده چې ورونه به مدد راکړي. الله مو رای وسم که، الله مو قدر وکړه، الله دې ډېره درکوي. دا زړه چې مه وایو چې زه ښه کوم، دا علاج پره تر نه غواړم. ډېرې په قرضیا دا ډېر باندې هغه ته ډېر په باندې یو پریشانه یم ورته اخیستې مو دي جای په جای باندې. بس چې تاسې لاس سره اوسه ډېره مهرباني به مو وي. د ویډیو مې دغسې مه په هغه باندې تېروه، ډېره زیاته مجبوره یم، ډېره زیاته هغه یې ضرورتمنده یم. که نه وکه به مو ویلي نه مو پښتانه جان ګڼه کوي، خو هغه نه خو که هغه مو نسته، بچي مو نسته دي، کله مو راووتل بس بچي دانۍ مو درکړه، دې امید مو نسته چې بیا به مو بچي کېږي. ډېره په تکلیف یو. امید مې ده چې ورونه به مدد وکړي. ډېره مهرباني، الله مو قدر وکړه، الله مو رای وسمه که. مننه، ډېره مهرباني، الله مو قدر وکړه.